سانو زمونږ همکاري سم احمد قلميار د کابل ښار له یو برخې څخه به گزارش راته راکوي او همدا اوس د لایو طریقه زموږ سره وصل دی. قلميار صاحب، سهار مو پخیر. زما مینه او سلامونه ومنه، هیله من یم چې جوړ روغ وي او د افغانستان د ازادیو د دوو ازادیو په منځ کې قرار لرو چې څلور ویشتم د اسد د افغانستان ازادي د امریکا او د غو د متحدینو څخه وه او اته ویشتم د اسد د انګریزي ښکېلاک څخه د افغانانو ازادي ده. د دغې دواړو ورځو مبارکي بیا هم تاسو ته وایه. بسم الله الرحمن الرحیم. کمال صاحب، مینه او سلامونه. د شنبه سهار مو نیکمرغه. تاسې او ټولو هیوادوالو ته بیا هم ستړي مسې وایو. بلې، څنګه چې تا یادونه وکړه، موږ هم د دې غبرګو خوشحالیو او افتخاراتو مبارکي ټولو هیوادوالو ته ستاسې ته په شمول وایو. زه نن سهرنی راپور مې د معمول په څیر باندې عادي راپیل کړی ده او د کابل ښار باغیواش ته راغلی یم چې دا هم یو مشهور ځای ده او پوهیږئ چې د پلازمین تر څنګ له ګڼو ولایتو څخه چې کله هیوادوال هم کابل ته راځي، یو ځلې باغیواش ته راځي او دغلته له مختلفو ژوو مرغانو او حیواناتو څخه دوی لیدنه کوي. ما وغوښتل چې نن په دې اړه باندې څو خبرې ولرم چې د پخوا په پرتله باندې دغلته وضعیت څه ډول روان دی او د دولت په عوایدو کې څومره تغیرات راغلي دي. د دې تر څنګ دغه اداره څومره د وروستیو پرمختګونو کوربه سوې ده؟ بله، ډېره مننه کوم قلميار صاحب، ډېر ښکلي ځای ته تللی. د کابل ژوبڼ یو تاریخي ارزښت لري، د یو تاریخي ارزښت څخه برخمن دی. یو پوښتنه چې تاسو که چیرې د دغه ژوبڼ د مسؤول سره کوئ، دا چې قلميار صاحب، تاسو به لیدلي وي په نوره نړۍ کې یا په نورو هیوادونو کې، لرې نه ځو خپله سیمې هیوادونو کې، ما پاکستان کې لیدلی مثال د ژوبڼ په لاهور کې دی، هغلته ډېر داسې یو په بیل ځای کې دی، یعنې د خلکو د ګڼګوډو څخه ډېر لرې دی. مګر هم د کابل ژوبڼ چې دی، یو یې دغه خپله موقعیت چې دی، ډېر په ښار په منځ کې دی، دغه ژوي او حیوانات به حتماً هلته ځورېږي. دویمه خبره دا ده چې ډېر کوچنی دی، باید ډېر لوی شي. که پوښتنه ترې وکړئ چې د کابل ژوبڼ د راتلونکي پلان لپاره ته چې د ښار څخه به وځي که وځي، کومه ساحه به ورته ټاکل کېږي، دا ډېره مهمه خبره ده. پر دواړو سترګو دا او دې ته ورته پوښتنې به مطرح کوو انشاءالله. موږ فقط 15 دقیقې وخت لرو ځکه تاسو مېلمانه لرئ، نو اوس کولی په دې 15 دقیقې کې موږ ډېرې خبرې نن جواب شي. مهرباني قلميار صاحب، تاسو ته وخت درکوو. مهرباني وکړئ، خپل گزارش ته مو ادامه ورکړئ. پر دواړو سترګو سلامونه رئیس صاحب، جوړ السلام علیکم. صحتونه ښه دي انشاءالله؟ الحمدلله. ګرانو هیوادوالو او درنو ښاریانو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خوشحاله یم چې نن د افغانستان په کچه د الله تعالی د خلقت پیژندنې د ملي پارک څخه تاسو سره یو ځای یو او د وروستي پرمختګونو په هکله به تاسو سره معلوماتونه شریک کړو انشاءالله. ډیره زیاته مننه. او زه به هیوادوالو ته ووایم، عزیز ګل ثاقب د کوم اشتباه نه وي کړې، د کابل د ژوبڼ مسول چې له وخته وخته د دغه له هر دیوال سره بلد ده او هغه ژوي مرغان حیوانات چې دلی اوسېږي، فکر وکړه چې ټول د ده تر لاس تیر شوي دي. نو بیا هم په دې سهار وختي کې ښه راغلاست درته وایي. رسب مننه، سلامت. خوشحاله سو چې یو ځل بیا تاسې د دغې مهمې ادارې څخه یو راپور خپل هیوادوالو ته جوړ کړی او انشاءالله موږ به هم پوره معلومات درکړو. بر علاوه له دې نه چې موږ خپل روزمره وظایف په نورمال ډول پر مخ بیایو، د دې ژوو د دې حیواناتو د الله تعالی د خلقت خدمت کوو، نو په څنګ کې سږ کال موږ ډېر ښې ساختماني برنامې هم درلودلې. البته تاسې وینئ دغه عملا د لیدونکو دپاره ښه سایبانونه چې په ټول باغ کې تقریبا و اته داسې لوی کوچني دا جوړ شوه، او شاته که تاسې وینئ دغه قفس دا هم د نوو ژوو د حیواناتو دپاره جوړ شوی ده، او په څنګ کې مسجد شریف هم په حالت د تکمیلېدو ده. نو نورې پروژې مو هم انشاءالله وخت لرو، تر اوسه اسد میاشته تر د کال تر پایه پورې به انشاءالله دغه ټولې پروژې د موږ چې په پلان کې دي دا به عملي کېږي. نو په فعلا لیدونکو په کابل ژوبڼ کې سل ډوله ژوي مرغان، کبان او خزندې چې تعداد یې 600 قلمو ته رسېږي په ستانډرډ ډول ساتل کېږي، او الحمدلله تاسې وضعیت وینئ، سرسبزي ماشاءالله څومره ښکلې ده، د مرغانو غږونه، د چاپېریال دومره ښایسته ده، موږ خو ډېر ترې خوند اخلو. خصوصا چې کله سهار دندې ته راځو، د دندې په پیل کې د ټولو حیواناتو خبر اخلو، هر یو یې له موږ سره لږ لږ ارتباط لري، انډیوالي لري، نو بیخي دا دماغ د سړي تازه کېږي او فکر په بله کېږي. نو لیدونکو نه مو هیله دا ده چې کله مو
طبیعت خراب و ستړي وي خسته وي ژوبڼ ستاسو د خستګۍ د رفع ځای ده ستاسو د دماغ د فکر د آرامش ځای ده خپلو ماشومانو او کوچنیانو سره راسئ او له دغه ملي پارک او بارزک ته پارک خلیدنه وکړه. رساب ماشاءالله پرمختګونه مخکې له دې چې موږ یادونه وکړو خوشبختانه یې خوم په تصویر کې ولیدو او بل د هغو سیلانیانو دپاره هم شده د ژمي او د دوبي دپاره یو کار وسو هغوی چې به راتلو که وغواړي پامیل سره خپله راسي نو د کښېنستا دپاره ماشاءالله ښه ځای برابر شوی دی. په پلان کې لرئ چې زموږ همکار اولنۍ پوښتنه دا وکړل چې وایي ژوبڼ یا دغسې ځایونه چې موږ په نورو هیوادو کې وینو دا طبعا د ښاره یو څه لرې وي، داسې یو تصمیم ستا د دولت په کچه باندې چې دا ځایم له ښاره یو څه لرې کړي، ځکه طبعا دې کې داسې مرغان یا داسې ژوي او حیوانات شته چې هغه د ښار له دې ارنګ له دې بیروبار څخه بد وړي؟ نو طبیعي خبره ده چې په داسې موسساتو باندې له بنیاده فکر کېږي، هغه یو علمي تحقیق ته ضرورت لري. نو دا د نړیوالو د تحقیق یعنی د متخصصینو لخوا دا ځای تحقیق شوی و او ژوبڼ ته ټاکل شوی و. موږ هغه محیط زیستي یا لودګي صوتي سره د مبارزې په خاطر خپل دا چاپیریال ډیر ښایسته کړی. که تاسو متوجه اوسئ موږ ډیر ګڼه سرسبزي او ګڼې ونې لرو او دا د مرغانو غږونه هم که تاسو واورئ دا طبیعي ساحه ده چې دلته د مرغانو نشاست دي. حتی داسې مرغان هم موږ لرو چې د پروان او د بل ولایت څخه راغلي دي، دلته ناست دي، خوند یې ورکړی، بیا په خپله نه دي تللي. نو غټه برنامه مو دا ده غټه برنامه مو دا ده چې د کابل ښاروالۍ په رهبري کې دا قوي اراده او بلاخره د امارت اسلامي په رهبری کې دا قوي اراده ده چې ملي برنامه ملي پروژه تطبیق سي. یوه هم د کابل ژوبڼ ده چې موږ د څلوېښت کالو رئیس متاسفانه یا ضعف ناتواني د اداراتو او یا د زورمندانو ممانعتونه و چې موږ د ژوبڼ توصیې ته رسیدګي نسو کولای. تیر کال مو دغه پلان تفصیلي چې 115 جریبه نور دغه باغ لویږي، البته د سین اخوا د کابل سین به د ژوبڼ په مابین کې راځي، نو دغه بڼ به په ملي سطحه لویږي. اوس هم اسناد تکمیل کړي دي، انشاءالله چې هغه وړ پیشنهادونه وړاندیزونه یې ترتیبیږي چې د افغانستان د اسلامي امارت رهبری یا مشرتابه حضور ته بزی او د هغوی منظورینه به بعد به موږ استملاک او محوته شروع کوو. او په دې حیثه کې موږ سره بین المللي همکارانو لکه د لندن باغواش او په څنګ کې د استرالیا یو مشهوره ډیزاینر چې د ده ځای یو ویژنې یو ایډیا یې جوړه کړې هغه هم موجوده ده. نو دا به زما لوی ارمان وي علاوه له دې نه چې موږ دلته وکولی شو دغه ژوبڼ پس د جنګونو نه جوړ کړو او د خپلو هیوادوالو د تفریح ځای جوړ کړو او د محصلینو د شاګردانو د مکتب د سیر علمي او د تحقیق مرکز بیرته فعاله کړو. نو انشاءالله دغه ارمان به موږ پوره سي چې موږ به دا ژوبڼ د خیر لویوو او د هیوادوالو په چوبړ کې به قرار لرو. خوږې خبرې مو دا ترلاسه کړې په دې سهار وختي کې چې د کابل ژوبڼ به نور هم لمن به یې پراخیږي. یو بل سوالی به یې مرئ صاحب دا وي چې که موږ تاسې هر څومره به په تخنیکي لحاظ باندې وسو کولی هر څومره امکانات برابر کړو دا سیند یې موږ نسو ورته راوړی، اما اوس زمینه دې ته برابره شوې ده چې سیند به یې منځ کې راسي. نو تاسې به په دا اوسو ورځو کې د دنیا راپورونه لولئ، تغیر اقلیم بحثونه ډېر زیات کېږي. نو د کابل د نننۍ ښار چې دا د سرسبزۍ دپاره ډېر سخت ضرورت لري. سرسبزي ساحې موږ ډېرې کمې لرو او کابل ښاروالۍ په دې هڅه کې ده چې حتی المقدور کوشش وکړي چې د نورو ساختماني و چارو تعمیراتي چارو تر څنګ د شنې ساحې پراخه کړي، لویې کړي، حتی د غرونو کې چې غیر قانوني کورونه دي د دوی په بدیل باندې فکر وکړي د غرونه بېرته شنه کړي. نو دغه خپله دغه 115 جریبه مځکه چې کابل سره وصل کېږي دا د تغیر اقلیم د مبارزې دپاره هم یو ښه زیری ده چې موږ دغه ساحه شنه کړو او دغه د میدان چار او د مزنګ نوابات یو شمال که تاسې پوهېږئ دا په دې شنو ګیاو لګېږي د ده څخه څونه ښه یو مرتوبه هوا جوړېږي، یو ښایسته هوا جوړېږي او دلته به د مرغانو د نشست مرکز جوړېږي چې مرغان کله مهاجر کېږي د سیند کې به داسې زمینه مساعده چې کابل ژوبڼ به ورته امني، خپله به کینی، خپل خواړه به اخلي. لکه دا اوس چې یو ځنګل لرو طبیعي دا به نور هم پراخېږي، نور به هم لویېږي او له دغه ځایه به بیا پروازونه کېږي انشاءالله. او که ستاسې میلمه پالنې خوند ورکړي لکه مخکې ستې ځینې مرغان یاد کړو هغه به بیخي په ستاسې په ژوبڼ کې پسې پاته کېږي. بلې بلې. او دغه ژوي چې تاسې وینئ دغه دا د افغانستان باختري هوسۍ دي چې په شبرغان ولایت کې د زورواکو لخوا په خپل کور کې شخصي ساتل کېدلې. تیر کال مو د ریاست الوزرا په هدایت باندې دغه هم کابل ژوبڼ ته انتقال کړ چې اوس زمینه د نسلګري هم مساعده ده او بیرته د طبیعت کې د خوشې کېدو زمینه هم مساعده ده. داسې راغل دي رسب چې له ډېرې د ځینو حیواناتو له ډېرې پالنې وروسته مو
هغه پریشتي دي او ارمان پسې درغلی سي ولا ځکه ځینو شانو سره موږ تاسې عادت پیدا کړو لکه په کور کې سي ځینې نازولي مرغان را سره وي او یا په ژوبان مخکې درته ویلې چې سهار سهار کله راځو دوی ټول وسل موږ سره انډیوالي لري که زمریان دي که پړانګان دي که دا وسۍ دي که مرغان دي دا خپل خدمتګارانو سره ښه مینه کوي نو دوی هر ورځ پالنه کوي خواړه ورکوي ساحه یې پاکوي د همدې په مناسبت باندې دوی ښې اړیکې ساتلی سي نو یوه مهمه خبره دا ده چې باغواش یوه دنده مسؤلیت دا ده چې دغه کمیابه او نایابه مرغانی که حیواناتی چې نسل مخ په ورکېدو وي دلته یې نسلګیري کوي بیرته د طبیعت د غنیسازي دپاره خوشې کوي دا یوه قوي دنده ده چې موږ هر کال الحمدلله دغه برنامه لرو برعلاوه له دې نه دا د هغه حیواناتو او مرغانو چې د ښکاریانو او یا قاچاقچیانو لخوا زخمي سوي یا مثلا قاچاق کیږي نیول کیږي بیا بیرته ژوبڼ ته راوړل کیږي تداوي کیږي بیا بیرته موږ طبیعت ته خوشې کوو نو دا ډیر قوي دندې او مسؤلیتونه لري الحمدلله تر اوسه په خپلو د مسؤلیتونو کې ښه روان ده او د هیوادوالو نه مو دا غوښتنه ده چې که تاسې کوشش وکړئ د خپل د طبیعت ښایست د خرابېدو اجازه چاته قطعا ورنه کوي که ولایاتو کې یاست که ولسوالیو کې یاست که د غرو لمنو کې یاست هغه طبیعي ساحې هغه ملي سرمایې هغه د مرغانو غږونه هغه د وحشي ژویو کورونه باید هیچ چاته اجازه ورنه کړسي چې څوک یې ړنګ کړي خراب یې کړي ښکار یې کړي قاچاق یې کړي او دغه طبیعي حالت باید موږ او تاسې وساتو دا د موږ او تاسې مسؤلیت ده دا تنه د افغانستان د اسلامي امارت د منصوبینو مسؤلیت نه ده دا د هیواد په کچه ګټه تولیدوي او د دغه ګټې ساتنه د ټولو هیوادوالو وجیبه او فرض ده چې باید وساتل شي ځینې حیواناتو مرغان به په دې ساحه کې وینو که به په دې ساحه همداسې بزو کرا کرا هغه د خپل د کابل ژوبان انشاءالله کوشش کوو چې ورسیږو تاسې وینئ ماشاءالله ماشاءالله دا د الله تعالی خلقت ته وګورئ د کابل ژوبان زمری څومره تازه څومره بیداره ناست ده نوم بیا څه شی دی دته مرجان وینو یو پخوانی زمری چې دلته و هغه ډیر ځورېدلی و د جنګي ډلو لخوا نه بیا نو هماغه په مناسبت باندې دوی ته د نازه ټول اوس مرجان وایي داسې چې په دې ځای کې رسب داسې یو محبس کس سره هم بلتیا لري یعنی بلتیا لري بلتیا لري اما اصول د باغ اجازه نه ورکوي ځکه د وحشي ژوي د اعتبار نه لري نو کله کله د خپل ساتونکي هم په ځینو باغ وحشونو کې داسې پیښې شوي یا ژوبڼونو کې چې خپل ساتونکي له منځه یوسي موږ هغه تخنیکي وسایلو نه کار اخلو کله چې دی بیروني هغه داخل ساحه یې پاکو کله چې داخل ته ولاړ شي هلته دروازې لري لکه محبس غوندې بندېږي هغه بیا کارګر راځي بیرون ساحه پاکی روزمره د دې داخلي کوټې ټولې په ډیټولو منځل کیږي ډیر صحیح خواړه ورکول کیږي نو تاسو خپل مشاهده کوي د زمري وضعیت وګورئ الحمدلله څومره ښه ساتل شوی ده دلته یو احساس موجود ده په دغه کاریګرو کې یعنی کله کله چې دا قراردادي د مواد خوراکي لږ مواد هم وزنډي دا د موږ د کاریګرو د تندي داسې تریوي چې ولې دا یو لس دقیقه پنځه دقیقې وزن نو زه په دې باندې افتخار کوم چې دغه کې یو احساس ته د حیواناتو خدمت ښه کوي او ښه منظمه کې تاسو وګورئ کاریګر دا اوس اخته دي سهار وختي ده هغه لیدونکي متاسفانه چې په ښاري فرهنګ باندې نه پوهېږي کله کله ژبو ته قلمیار صاحب که چیرې زما غږ اورې نو د رئیس صاحب د خبرو څخه ډېره مننه کوم د رئیس صاحب خبرې کوه چې موږ بیا هم واورو یو څو سهار دا خپله ژبې موږ ته راوښیې رئیس صاحب د پړانګ یادونه وکړه یا کار پوښتنه ته وکړه چې کوم نوي ژبې دلته راغلي دي قلمیار صاحب یا ځینې دوی ایګان دي ډېر ښایسته دي که هغه راته راوښیې ډېر به ښه وشي د رئیس صاحب خبرې ډېرې خوږې دي نو ډېر به ښه واوسېږي پر دواړو سترګو کمال صاحب ساحه ماشاءالله پراخه ده او دې سهار وختي کې ځینې ځایو کې دوی لکه په اوتاکو کې وایي داسې بند دي خو بیا به هم موږ هڅه وکړو چې ځینې ژوي و ځینې کوم ځای کې به رسب دا ده نو اوس ځان رسوو انشاءالله کمال صاحب د رسب معلومات خبرې ماشاءالله خوږې دي او دغه هم کوم تصویر کې چې تاسې وینئ دا تازه د سیلانیانو دپاره وایي جوړ شوي دي تر څو دوی راسي او نه د دغه ماحول دپاره مزاحمت وي او هم د دوی د راحتي سبب وګرځېږي بله بله دا خو ډېر ښکلي دي قلمیار صاحب که د یو څو اوښان دي د افغانستان د هغه تاریخی نسل د اوښانو څخه هم شته دي که هغه راته په تصویر کې وکړئ ډېر به ښه اوسېږي او دا خو فکر کوم دوته موږ ټپسان وایي قلمیار صاحب رسب په دې اړه باندې څو خبرې دې ته په پښتو کې پکه باخه یا ټپوس وایي او په دري کې ورته کلمرغ وایي دا عمله د تنظیف ده په طبیعت کې چې هر شی مرداریږي له منځه ځي یو حیوان چې څونه لرې ساحه یې دوی ته الله تعالی دومره قوي حس ورکړی عاجل ورزي هغه پاکوي چې طبیعت خرابه نه شي
اوس نو چې کوم ځای طبیعت خرابه کیږي هغه متاسفانه د انسانانو لخوا خرابیږي. د خپله ځنګلونه او طبیعي ساحې چې دي دوی د خپل ماحول ډېر ښه ساتلی. دا نو تاسې وینئ درې ډوله دي که تاسې خبر وئ، هغه پنجشیر کې یو مرغه نیول سوی په نامه د همای سعادت، هغه د ایرانیانو لهجه ده لکه موږ او تاسې چې هغه اکا کې ته ووایي د خوشخبرۍ خبرې راوړی، اما دا د افغانستان ډېر پخوانی مرغه ده. هغه تاسې وینئ موږ په افغاني لحاظ باندې ورته قجیر وایو. دا په ژوبڼ کې مخکې هم و، په دا څو میاشتې مخکې په پنجشیر کې پیدا سوی او په نامه د همای سعادت هغه دلته موږ سره ده، د موږ د تداوۍ لاندې د هغه له ډېر لوړ غره نه راولېدلی و. نو دا د مختلفو ولایتو د مختلف رنګونه لري. درې دقیقې وخت لرو، بل به داسې ځای ته موږ ورسئ چې د درې دقیقې کې اوس کولی. خبر دا چې د مسجد شریف کوار کو چې موږ د لومړي ځل لپاره په 1979 کال کې د جومات بنیاد ایښی و د صوفې په شکل، او سږ کال کابل ښاروالۍ دغه پوښښ هم ورکړ او جوړ یې کړ. اوس الحمدلله لیدونکي ډېر خوشحاله دي، تر ماښام پورې، د ماسپښین نه تر ماښام پورې و اته جمعې پکې کېږي. ماشاءالله مسجد جوړ سوی او د دې ټولو نه مهم دا ده چې د دې نوم هم د کهف د اصحابو جومات ښایي چې هغه کې د ترحم د حیواناتو یو مسله هم ده. ماشاءالله کمال صاحب، مسجد جوړ سوی ده، د دې تر څنګ چې خپله د ځای کې ورځنۍ چارې ترسره کېږي او ځینې د هغو سیلانیانو دپاره انتظارګاوې جوړې سوي دي په ورځني شکل یا په کلني شکل رسب که وروستۍ پوښتنې سي راته ووایه سي ستاسې په لیدونکو کې زیاتوالی راغلی کموالی راغلی؟ بله، د موږ په دغو شپو ورځو کې د لیدونکو تعداد روزمره تقریبا 1500 1200 1300 ده، او په څنګ د دې کې د مدارس او شاګردان او د مکاتب او د پانتونونو محصلین د سیر علمي دپاره هره ورځ 200-300 تر زر نفرو پورې راځي. هغوی سره موږ علمي کومک کوو، د هغوی نه حتی ټکټ هم نه اخلو. د هیوادوالو بچی دي چې کله ټولو مکاتبو ته میلي چې په جریان د درس کې دوی خسته کېږي، ذهن کار نه کوي، ولو که دینی او که عصري مدارس او مکاتب تاسو کولای سئ د یو استلام په ذریعه موږ ته معرفي کړئ، بیا موږ ټکټ هم ځینې نه اخلو. برعلاوه له دې نه چې موږ دغه ژوبڼ ورته تشریح کوو، د افغانستان طبیعت ورته تشریح کوو، په څنګ کې ډېر ښه فرهنګي کتابونه دي چې دوی ته دا نظافتو د ښار ګرځېدلو کلتورو دا شیان دي، د ښاروالۍ لخوا تحفه هم ورکوو، او دا ډېر مؤثره تمام سوی چې حتی د یو شاګرد د مکتب راځي بېرته کورنۍ کې هم یو لس کسه ځان سره اصلاح کولی شي. خبردار صاحب، چې ژوبڼ مثبتې خوا ته تللی ده د پخوا په پرتله باندې، او موږ په آینده کې انشاءالله د دې شاهدان بوی چې د حیواناتو په لحاظ هم ډېری ژبه زیاتی ژبه او که د هپوزو ساتنې په لحاظ هم انشاءالله چې هم به ژوبڼ لویږي، هم به ډولونه زیاتیږي، هم به ښه زمینه د تفریح مساعده کېږي. فقط او فقط د هیواد په کچه موږ غوښتنه دا ده چې هیچا چا د طبیعت د خرابېدو اجازه مه ورکوئ، د حیواناتو د ښکار او د قاچاق اجازه مه ورکوئ، او د کابل د ښار په سطحه مو هیله دا ده چې هر پارک ته ځئ، خصوصا ژوبڼ ته، د تفریح اصول مراعات کوئ، نظافت کې موږ سره کومک وکئ، ژوي مه ځوروئ، او موږ د تاسې په خدمت کې یو. حتی موږ د خپل جمعې او اخترونه د تاسې دپاره قربان کړي چې ودرې، موږ به له خپلو ماشومانو لرې یو، اما د تاسې د فکر د آرامش دپاره دلته په دنده او په وظیفه باندې اخته یو. ډېر زیاته مننه له خدمت او احساسم چې د سهار وختي کې راغلاست، فرصت مو راکړئ، وخت مو راکړئ، زه مننه کوم چې موږ انشاءالله خدمت کوو. سلامت اوسئ، خیر اوسئ، بریا مو غواړم. ډېره زیاته مننه له تاسو نه. موږ وغوښتل چې د سهار وختي کې ډېرو هغو ځایو ته ورسو هلته چې حیوانات ژوي دي، ولې د مسؤلینو په وینا باندې چې تر ډېره حده پورې هغوی لاره هم وتلي نه دي، او هغه د دوی څخه اوس فعالیت دا شروع ده چې کمیو ته بهرنی ځای برابر کړي او صفایي ورته وکړي. فعالیت تاسې لیدی رسب موږ نن ډېر وختي راوغوښتی، او زموږ تاسې هغه فعالیت لږ وختي وي. نو آینده کې که انشاءالله موږ په سبتي شکل باندې راتللو، بیا به هر اړخیز بحث ورباندې کوو، او تاسې ته به مختلف تصویر هم ولرو د هغو وږو حیواناتو چې هغه په دغه ځای کې اوسېږي، او له دوی څخه حفظ و مکاربت هغه کېږي، ساتنه کېږي. ډېره مننه کوم قدرمن قلمیار صاحب، یوه پوښتنه دام پاتې شوه، خو بیا به ته وکړې او بیا به ما ته راته ووایه د خپرونه وروسته چې دوی ته د خواړه له کومه ځای برابروي. مثال د غوښې او د څنګه ځینې مرغان مخصوصه دانه باید ورته برابره شي. نو له تاسو څخه ډېره مننه کوم قلمیار صاحب، ښکلی گزارش مو راته چمتو کړی و. سه
به کمال صاحب باور دی وسه ساسی د وخت د کمش پر اساس باندې او ځینی برخی پاتس ولی موږ نور وخت اجازه را نه کړله کنه ډیر خبرې پاته ولی رئیس خپل د لیواله ولو چې وای کچې د تاسو وخت او ارزښت وي هغه وی وخت پاته وي نو او نو ډیر مننه کلام یې سره وخت کم دی نو کولای نور پښتنې ځینو کزا ک دغه یوازې او ډیر زیاته مننه کمال صاحب بس دا یوازې هغه ځای له هم تصویر له هم وګوري مشاهده کوي چې د موزیم په توګه باندې دغه ته اوسېږو تصویرونه یې عملا څلوېښت ډوله کبان او خزندې دي چې په ډېر ښه شکل باندې ساتل کېږي مراقبت کېږي دا ژوندی موزیم ده د کابل جوبن دپاره او په دو شپو ورځو کې مې ډېر یو غټ مار راوړی مار بیرون راوتلی ده رسب کور ودان زموږ تاسو تصویر نور قطع کیږي او میلمانه مې انتظار کمال صاحب بیا مننه چې وخت مو راکړ تشکر بیا به یو بل ورځ ډیره مننه نو دا مار دی په کورنۍ دنده کې یو دوستان ته وښیو خوشحاله اوسې قدرمن دوستان زموږ همکار عیسی محمد قلمیار چې د کابل ژوبڼ ته تللی وو هغه هلته یې د کابل ژوبڼ له مسؤول سره خبرې کولې همدارنګه د دغې ژوبڼ د ځینو ژویو او خزندګانو په تړاو یې موږ ته معلومات راکړل